الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفو له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأتقانا وأجلانا وأرفعنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين مردة الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، ومناد ينادي يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم اوریدونکو مسلمانانو، نن یکم رمضان المبارک سن 1441 ہجری
تاسو مخکی د الله په توفیق او امداد د سوره بقره یو دوا آیات مقدسه معطره د موقع د مناسبت په بنا باندې تلاوت شول اور د دې آیتین کریمتین سره نسبت په وجه د مسند احمد یو روایت د ابو هريره رضی الله تعالی عنه نهم اولستلیشو دعا کوم چې مولای کریم مالا مختصر وقت کی صحیح طریقے سرا د حق سچ وینا توفیق راکی کله چې به انتها او آخری ایام د شعبان نو ابتدا د اسلام نا دور او قرن مبارک د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نا د رمضان د استقبال د پارا اهتمام هم کېدو او د خوشاله اظهار به هم کېدو بلکې د رمضان پر اتلو یو بل مبارکبادي به ورکړې کېدا صحابه کرامو د زمانې نه د قرآن او د سنت د نصوص په وجه د رمضان عظمت د مسلمانانو په زړونو کې وو او ده لیکن زمنګا او استاسو د عملونو د وجنا سکال رمضان المبارک داسی راغے چې اهل ایمان اهل اسلام خو بخپل ځای ډیر غمگین او خفدي بلکې جمعتونه او کورونه د الله داسی او نمونه پیش کئی گویا کہ دا جمعتونا و کورونا دا اللہ تا پجڑا دی اور ہر سوک پریشان دے پدی قیمتی ایاموں کی دا ہر چاب شوق و ذوق چی زیات نزیات وقت دا اللہ پکور کی پا مسجد کی تیر شی او یو مقابلہ بوا غیبتہ بوا مظاہرہ بوا دا فاستبقوا الخیرات یو بلنا پا نیکو کی دوڑاندی کی دو یو خوشحالی بوا چې الله رب العزت د رمضان المبارک پاولش په شیاطین قید کړل او تړل دروازې د جهنم بندې کړې دروازې د جنت کلاو کړې خپلو بندگانو لپ بہانو بخنا و مغفرت و معافی او رحم بی سیار و فراخ و بی حساب ورکول شروع کړل نزول د برکات شروع شو یو ډیر لوی خوشحالی او ډیر لوی مسرت او سکون او اطمینان نازلیږي لیکن
دی ظل چه رمضان راغے نو خلق یا پابندی اور یا پیر دی راتلی نشید اللہ کورلا داسی فیصلی دا آغا قومونو دا آغا خلقو پبارکی بکیدلی چی اللہ رب العزت دا غید پارا با دا رحم و دا ہدایت بندش اوکو منافقینو چی کلا بارہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دردو پا خلاف دے اسلام و دے مسلمانانو کی ہی سہیلا اس دمو نکڑا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم دا رحمت دا سمندر پا توگا دا غید پارم دا اللہ نا معافیانی غاڑی یوی غاڑی تاغا کافران او ظالمان او مشرکان دا طائف چی رسول اللہ پوینو رنگ را واپس کڑے دے او نبی علیہ السلام اللہ تدوینو نصر لاسونا رپیدن کی نیولی دی اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون اے اللہ دی ظالمانو لازما دی قوم لہدایت ورکدی ناپوی دی نو اللہ رب العزت خپل حبیب دا دعانا منع نکا اللہ خپل نبی ایثار نکا چی تا زما دا پارا دا دی ظالمانو نا دا پارا ہدایت مغواڑا دی دا پارا دعاگانی مغواڑا بلکہ رسول اللہ دعاگانی غواڑی او طول کائنات پا تماشرے چی دا سنگا ہستی دا او دا سنگا حلم دے او دا سنگا رحمت دے او اللہ خپل حبیب لدلاسی را لیگی و بلی غاڑی تا چی منافقانو دا پارا نبی علیہ السلام لاس اچت کن اللہ ورطو فرمائے لا تسلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبری حبیب دا منافق جنازہ مکوا دعا دا مغفرت ورلم غواڑا دا پا قبر دعا لم ادریگا او کتبیام نمانی کی گئی او دا دی دا پارا مانا دعاگانی غواڑی او بخنا غواڑی نو بیا زمام واورا استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم فلن یغفر اللہ لهم کت طول عمر دیل دعاگانی غواڑی کت طول عمر دیل پارا مانا معافیانی غواڑی محبوب استاپ غختهم دی نبخم و نی پریدم اس مات دی پا حق کی جولے منیسا مانا دی دا پارا بخنا مغواڑا خیر مغواڑا دعا مغواڑا زی نقبلو مستاغم نقبلو کلچی اللہ پا قہر و پا غضب شی بیاد انبیاء و جولے ہم تشا واپس کی ان بطش ربک لشدید گرستا دا رب پکڑ دیر سخت دے ستا دا رب نیول دیر سخت دی ستا دا رب قہر و غضب دیر سخت دے نبی عبادی عنی انا الغفور الرحیم وَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ زما بندگان خبر کا چیز غفور الرحیم ہومم خگر زما عذابم دیر دردناک دے ز قہارم ز جبارم ز عزیز ز انتقام ہومم کل زما عذاب لدعوت ورکے نو لاری دا نجات بدربانی بندی کا صدا سی قسم آثار دی صدا سی قسم آثار دی قرآنوی کا دعب آل فرعون
داسی وړي وړي نخې د الله د عذابونو په فرعونیانو راغلي وي الله به ورته ښکاره کوله راوګرځئ توبه وباسه چې نه منله بیا یې نه منله بالکل یې نه منله نو نسکوره یې کړه پې نو چې کله چپو راګیر که د دریاب چپو راګیر که نو سوره یونس لسکم سل نمبر آیت کې د فرعون غوندې متکبره چغې قرآن نقل کوي چې چپو راګیر که یا آمنت انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین فرعون چې د ربوبیت دعوی کړی وا د تکبر په نشه کې د مستی زندگی د الله د بغاوت او د الله د قانون نه د انحراف او اعراض ارتکاب به کو د خپل زور په نشه کې د زور ور الله احکم الحاکمین علی کل شیء قدیر ذات قدرت او زور هیر کړو کله چې الله ورته نمونی وخولی بیوی آمنتو انه لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل آمنتو ما ایمان راوڑو پاغا ذات چی پا کم ذات بنی اسرائیلو ہم ایمان راوڑے دے ما د بنی اسرائیلو مظلومانو رب منو چی داغا مظلومانو د بدل د پاریز پا عذاب کا کڑکم آمنتو انہو لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل ظالم پا بنی اسرائیلو مظلومانو ترا ترا مختلف قسمہ ظلمنا کون کیوما زما سترگی بندی وی زما پزڑا تالی لگی دلی وی زما زڑا تیارو کی پروتو ما تدا انداز نوا چی دی مظلومانو تپوس کولو والا زورا ورب زمان تپوسو کی خونن میولی دلا آمنتو انہو لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل ما ایمان راوڑو چی اللہ نا غیر بل الہ نشتا الہ خواغ یکتا تنہا یگان دے چی کم الہ د بنو اسرائیل دے د مظلومانو تپوس کولو والا دے اور زداغ الہ حق قانون تا سرخم تسلیم شما بس ما منلا ما ایمان راوڑو حدیث کی راضی فرشتہ رالو پخل کی ورلا خٹا ورکڑا ورتوی آل آنا وقد عصیتا قبل وکنت من المفسدین اس بی اس تو دا ایمان کلمہ ویو توبو باسی نانا تالا دا توبی دروازی اللہ بندی کڑی استاد بخنی فیصلی اللہ واپس کڑی اس کو عذاب شوروشا اس دی اللہ نپریدی و اللہ دی نپ بخی آل آنا وقد عصیت قبلو وکنت من المفسدین اس خستان وقت لے دے
اس سنگا تو بھی اباسی او کلمہ د ایمان وے تا خوص پوری ظلم نکول تا دا احکم الحاکمین نا بغاوت و خلاف پا جرت سرکو تا دا مظلومانو بچی دا غی دستر گوڑان دی بزبہ کولو علالولا تا خود ربوبیت دعوی کولی وقد عصیت قبلو وکنت من المفسدین اس نہ قبلی نبی تم اللہ فرمائی باس دے بئی زما حبیب اس نور مان مغواڑا اس مات مجاڑا ستا جولے ہم ستا دعا پا قبل ولو منافقانو پا حق ز قبل ولی نشم ستا جولے ڈکولے نشم ستا سوال منظورولے نشمونی منظوروما می غواړه استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم اللہ دا درنا خود بار بار دعوت دیتا ملاو شوید خوچی اللہ سر روغی تا نجوڑی دل اس اللہ ور سر روغی تا جوڑنا دے نیکی ما ویلو غالباً یو خیار سڑے قبرستان لتلو او دا بی شمار قبرونے اولیدل غمڑو سرے خبری شورو کڑی ورتے ہائے ہائے نن سنگا اللہ تپ جرگ پراتے نن سنگا اللہ تپ جرگ پراتے غواڑے چی اللہ سر روغو کے جوڑو کے خو اللہ نن تاسو سر جوڑا نکی ولی او رز داسی و چی اللہ غختل چی تراشی او جوڑو کی تا نکولا محلتو وقتو موقوا اللہ دا جوڑی او دروغی دعوت در کو یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا او آغا خلقو یا عبادی زما بندگا چی تاسو زیادے کڑے دے ظلمون مکڑی دی پخپلو زانونو باندی دا اللہ دا قانون خلاف مکڑے دے بغاوت مکڑے دے اللہ دا رحمتونو نا امید کی گئے ماں اللہ طول گناہونا معاف گئے کم سڑی چی وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وحشی حمزہ پا احد کی پر دیر بے درد شہید کڑو یو لس ٹکڑی پروت دے یو لس ٹکڑی رسول اللہ ولاڑ دے او دا سی پسل ترت جاڑی دا وحشی راگے نبی علیہ السلام تو ادری دو یہ اللہ حبیب کلمہ ویل غوالم بخن برات وشی زمان دیر لیا گناہ شوی دا نبی علیہ السلام وحشی علیہ السلام یهدم ما کان قبل ایمان کلمہ ہوا یا اسلام قبول کا اللہ بدر تطول گناہنا معاف کی دوی اشہد واللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله نبی علیہ السلام یہ وحشی مبارک اللہ دربانی دیر لوی رحمک خو یو درخواست دے زما مخیل دیر مرازا ددی وجینا نا چی تا تبخنا نا دا شوی او بخلی شو خو ډیر ما ته مخی ته مکیگا ولی ما ته زما تر را یاد شي هغه یو لس ټوټې چې په احد کې پروت و زما زړه قطره شي ما مخی ته ډیر مه راځه ان الله یغفر الذنوب جمیعا وحشی معاف کوي کم حدیث چې ما لسته دی ستاسو مخکې ابو هریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت مسند احمد کی دا روایت دے نبی علیہ السلام فرمائی
کله چې اول شپه د رمضان وي، اول شپه، نو دا ټول شیطانان الله وتړي، قید کی، او د جهنم دروازې الله بندي کی. او تر آخری شپې پورې، تر آخر د رمضان پورې بیا نه کولاوي. او د جنت ټولې دروازې الله کولاو کی، ټول میاش دا کولاوي بیا نه بندي. او یو आवाज کوونکې د الله د طرف نه आवाज کوي ټول شپه، یا باغی الخیر اقبل، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر. وی دا اللہ دا قانون نا، دا اللہ دا دین نا، دا اللہ دا کتاب نا، دا خیر نا بغاوت کون کیا، اقبل راشا، لارا دا خیر، لارا دا کامیابی، لارا دا گٹی، لارا دا سعادت، لارا دا فلاح دی پریخی دا یا باغی الخیری. اللہ دا اللہ دا رسول پا خلاف کی جوان تیرون کیا، خیر نا مخڑون کیا، دا خیر نا بغاوت کون کیا، اقبل راشا روجہ شوروشوا، راشا رمضان د خیرونو میاش شروع شوا، راشا د رحمتونو د مغفرتونو د نجات او د عتق من النار میاش شروع شوا. اقبل دا ټول کال تا د الله پنا فرمانے کی، گناہوں کی دا اللہ دا قانون نا پا بغاوت کی تیر کا اس خوراشا، یوزل یوزل دزرد ویخا اللہ در لراشا، دا اللہ پا در کی اللہ ترجو کا، پخپلو گناہوں اظہاری ندامتو کا، بیاو گورا چی دا اللہ رحمتنا پتا باندی پا سمرا وافر مقدار راوریگی. یا باغی الخیر اقبل، اے د خیر نا بغاوت کون کیا، راشا راشا اللہ د طرف نا دا اللہ بندگانو لا دعوت ورکڑے کی گی. ویا باغی الشر اقصر، اور اے د شر نا بغاوت کون کیا، او دیندارا نورم گناہونا پریداو، نورم دو گناہونا منشا. طول اشپا نادن منادن، آواز کو ان کے دا آواز کئی پا آغاز دا رمضان کے پا شروعات دا رمضان کے چی یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر. ہاں جی بیا حدیث کی رادی وَلِلَّهِ عُتَقَاءٌ مِّنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلُّ لَيْلَةٍ. اللہ پدی رمضان کی دلے دلے بندگان دا جہنم دا اورنا دا خلاصولو فیصلی کئی، دا نجات فیصلی کئی، او ہر اشپا دا رمضان دا اعلانو نکیگی، ہر اشپا دا رمضان دا جہنم نا بندگان خلاصیگی، ہر اشپا دا رمضان اوریدن کے او پویدن کے نشتا. چلو بھئی راغے رمضان راغے، خدا سی رمضان دی اللہ بیا پا دی امت نراولی، اللہ دی دا امت پا حال رحم کی. چھ رمضان راغے خود جمعتنو ور بند، محدود منزگزار، تراوی بکو نبکو، جمیل برازو نبرازو، سنگ برازو سب کی گی. دیر گرانی خبری دی، دیر مشکل خبری دی. اللہ نے ډیرو غختل چې یا الله
رمضان نه مخکې حالات د خپل عبادت د پاره جوړ کړه. یا الله د رمضان نه مخکې د خپل کور او د مسجد رونق آباد کا، بحال کدا سپرلے د دین د دیندارو د عبادت گزار. شاید آواز او دعا کی آغا اثر نو منگ د دی قابل نیو ذکر وما اللہ یرید ظلما للعالمین. تی ناوری د جماعت دا درو دیوار پا چغو جاڑی تی نینی چی رمضان دے او د حرم خدا بیت اللہ دروازے بندی دی تو نپوئے گی. رمضان دے او حرم نبوی مسجد نبوی بند دے دا د حاکمانو کار نہ دے، دا د بندگانو اختیار نہ دے. اللہ دا طرف نہ تنبیہ دا، اللہ دا طرف نہ تنبیہ دا تحدید دے نئے قابل زما کور تا دراتلو نئے لائق دا دے. ستا زڑب کی گی لیکن ضروگی لو استیار نے ضروغانو د چا چې د چا سره خفغان شي د خپل کور ور پی بند کی دی حد تا خفغانو رسیدو دی حد تا ناراضگی دا اللہ رسیدہ اور زړه کی ذره بر رقت ناراضی غم را سرشته خود دکان غم را سرشته خود خوراک فکر را سرشته لیکن د کاروبار پیسو او د روپو غم را سرشته خود اختر د جامو مرگ ہیر دے قبر ہیر دے دا اللہ دا ناراضگے پا وجہ اللہ دا رضا کولو دا محنت او دا کوشش نہ پاتی. ہس توجہ اور التفات دی طرف تنے کی بعضی خوزیاتے دی حد پوریو کی چی دا دی طول وائرس زیموار جماعتو نہ اگرزئی. دی حکمرانانو مخی تیو سوال اقدم زپدی تفصیل نکوم احتیاط زم کوم و تاسو بیم کوئی خو یو سوال اقدم ستاسو دشمنی د جماعت سره دا که د وائرس سره دا که جماعت سره دا واللہ العظیم اللہ بمو نشان عبرت کی او که دشمنی د وائرس سره دا مخی با نور زینہ بندے چی کم زینہ خلق را غنڈی گی کم زید خلق اجتماعات و غنڈی کی گی بیا با دا جماعت خبرہ کے منگ با پی سوچ کو حالاتو طبقتیشی نور زینو کی گی اختلاط دا خلقو ملاب دا خلقو ملاوی دلو رشا و گنا او چی زما صحافی را پاسینو جماعت و جمع و تراوی یادی زما وزیر را پاسینو جماعت و جمع و منز و تراوی یادی زما افسر را پاسی زپ جماعت کی احتیاطی تدابیرو قائلم لیکن کل چی بل زیدہ خلق نیو زی کی گی نو زبے پا جماعت کم دیو بل نہ لرک بل زیدہ دیو بل نہ جدا کا لرکا زبا پا جماعت کی بیم دیو بل نہ جدا کم پینزہ کا سبب ریدم زیاد تب اجازت نور بل زیدی گڑی کا دکانی کا کارخانوی کنسٹرکشن انڈسٹری کی مزدوران پا سونو بکار کئی یو بیلچے یو کودالا با دا شلو کسو لاس لزی التا وائرس نخوری گی یو ٹاٹکے با دا پینزل لسو کسو پا سر بئی التا وائرس نشتا یو زیب خوری اس کی ولی کوئی داسی پا دی وقت کی دی جماعت او دا منزو دا عبادت
हाँ احتیاط دے احتیاط پا درجہ کے کله چې تا بل ځای وکړو بیا به زما نه ګیله کې اور که په دې وجه ماته د قیانوسي سوچ والا وایي چې زه د الله د کور بندیز نه برداشت کوم زه د الله بندگی او عبادت نه د خلکو منع کول نه برداشت کوم بیا ټیک دا ویلته سعودي کې بند شو فلان ځای کې بند شو مال د چا کار او عمل دلیل کې م پیش کوا زستا کارکردگی تال په دلیل کې پیش کوم تزبل ز رش او هجوم بن کا جماعت زما ذمہ داری ده دین تبیغه ماشا دا زما ذمہ داری ده تاسو په کورونو کې مونږ کوي چې زه ویم کوي به کنه به کوي لیکن څنګه بن کم بل ز تاسو باندې گئے بل زید یو بل سره د ناستې او د ملاویدون او د اختلاط نه تاسو بندیز کولی شئ دا یو درد دی دا یو ځای دی چې دې ځای نه به انشاءالله العزیز منګه د الله د رحمتونو نه به جولې ډکو او د دې آفت نه به د الله په رحم نجات حاصلو دا یو درد دی دې ځای نه به الله راضي کو دغه حب البلاد الی الله مساجدها هر سړی به پاسی او دین سره د الله عبادت سره او د الله د کور سره به ملنډي کوي منګه مکمل تایید د احتیاطي تدابیر په توګه باندې حتی الامکان د خپل حکمرانانو سره کو لیکن دین او احکام د شریعت پورې نه ډاکټرانو له د ملنډو اجازت ورکو نه صحافیانو له د ملنډي او د استهزاء اجازت ورکو خبره کم ځای ته ورسیده او اوسم دا خلک په زړونو زنګ ګرځي او د جماعتونو او د علماو خلاف لګیا دي احتیاط کوئ تدبیر استعمالوئ خو تقدیر د الله بمانه فیصله بمانه الله دی مریضان له شفا ورکی کوشش کوئ معمر کسان جماعتونو لمرازه کم چې بیماری زکامی ټوخیوي جماعت لمرازه ماشومان جماعتونو ته راواله کوشش کوئ چې څومره وس دس وي او د شریعت د اصول او قوانینو لاندې احتیاط کوئ خو منګه دا مطالبه کو چې دا احتیاط صرف جماعت کې نه هر ځای پکار دی هر ځای پکار دی کستا د احساس پروګرام لاندې د غرباو مساکینو سره د تعاون میدان وي التب خزینه راټوله التب د مستحقینو غنا نه جوړه بازار کارخانه کی ستا په دفتر کی او ستا په اسمبلی کی بم غنا نه جوړه الله دې رحم وکي خبره ډیره مشکله شوې ده خبره ډیره لري تللی ده الله دې د دې قوم او د دې امت په حال رحم وکي چې الله د دین او د الله د کور قدر وکړو او د دې قدر په ذریعہ د الله په در کې د الله د رحمتونو د حصول کوشش وکړو نن رمضان راغی او روزه رااله لیکن د پریشانه حالات دي اور د خوشاله او د سرور او د اطمینان هغه نظاره نشتا هغه جمعتون او د جمعتونو درو دیوار نالا دي شکوزن دي چې نن ستاسو د لاسه او ستاسو د عملونو او د ګناهونو د لاسه زما دا شړواله وګوره زما دا شړواله او بیرونقي وګوره شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن د رمضان او د قرآن ډیره گہرا رشتہ دا وې د الله بندګانو نن یکم رمضان المبارک دے قرآن راواله خپلو کورونو خپلو دیرو کې کینه او د الله د قرآن په لستو د الله نو غواړي چې الله دا آفت او دا وبا او دا مصیبت زمنګ نه لري کا دا زمنګ د ګناهونو زمنګ د خطاګانو نحوست او سپیرواله الله زمنګ نه لري کا الله من معاف کا من اوسم استاد رحمتونو نه امید نه یو الله من پر امید یو پتا مو اعتماد دے ستا قدرت و طاقت مو من لے دے
دا کرونا اور دا وائرس تا پا مخلوقاتو کی ستایو مخلوق دے اے اللہ ستا مخلوق ستا دست قدرت کی دے نن ستا بندگان ستا دے مخلوق دلا سب پریشان دی اللہ دخپلو بندگانو پریشانی لرے کا او د دې ضرر ناک شری مخلوق د شرنا دا انسانان محفوظ کا اللہ دی کی دا سی اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.